Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to my YouTube channel Technical Pashtoon. Malgaru sanga kawari shuch har qisam har ranga likal munga o ko saishwa. Da video da gha barak da video sab fro gura video skip koima ko video skip kla no beta pasna foi gai. Aw ko video kho kho shuna video sar like channel sar subscribe kai. Aw bell icon mani click kai faal mani click kai jam har ne video ta sar tol na makh ke darasi. Malgaru ta che dal te crash pe Pixlab ki ta sar zakhama تاسو پکسلپ ایپ ځان سره اوپن کړئ دا ایپ دی دا ځان سره ډاونلوډ کړئ د پلی سٹور نه وستا ست چې کله دا اوپن کړئ تاسو ته داسې انټرفیس راځي تاسو کتل شي په دې کې دا لیکل هم دی تاسو پر دې سکرین پنسن دا آپشن دی ورته کلیک کړئ بیا پر دې پنسن پر آپشن ور کلیک کړئ دا لیکل به خړ کړئ په دې کې اوس مثال تور کیزا یو نیم لیکم د خپل چینل نیم لیکم نو تاسو کومه دا نیم ولیکو دای دې دېز کی طرحه تاسو کتل شي دا دېز کی طرحه تدا سی دا به دې سیټ ډاون شي به ټاکي باندې غوته کوي دا برګه کوي دا به سلک راکم کوي دې په دې سیټ کې څول کوي کیږي مو غټي ګم صحیح شو دې کې بل اند اخري سر کې دلته کې ا لیکره ده په دې ا باندې بغل کې دی خبره شي دې ځکه کې ولا تاسو فونټ ای لیکره ده فونټ دا به تاسو کلیک کړئ فونټ په دې کې تاسو ور قسم فونټ ورکول شي تاسو کته شي دا ډېر د قسم دي صحیح شو په دې کې تاسو کوم خو خي هغه تاسو په دې کې د پښتو مشته عربي فکم شته تاسو به کې هر قسم لیکل چې کوم دی هغه په ځان خوخ کوي فونټ او دا غنه فاست چې کوم دی کته سره خپل فونټ نه دلته ګوره وستر کلیک کړئ مای فونټ نو په دې کې تاسو فونټ راځي صحیح شو دا ځای چې کوم دی په دې کې بیا تاسو فونټ راځي نو کته سره خپل فونټ نه بیا دا فونټ هم ډیر مزدار دی تاسو کته شي په دې کې ما د غیو کلیک کړل دا به زه سوکه کوم تاسو کته شي زموږ د لیکل داسې شو بیا به زه ته خورا شم په دې کې دلته کې دا غل دا کلر دی صحیح شو دا دی تاسو کته شي دا کلر دی په دې تاسو کلیک واخلئ په دې کې تاسو کته شي دلته کې اوس د دې سپین کلر دی صحیح شو اوس زه غواړم چې د دې پښتون چې کوم لیکل دی ټیکنیکل پښتون د دې صرف د پښتون دا کلر چې کوم دی دا چینج کوم نو دې کې لاندې تاسو کتل شئ دې کې تاسو کتل شئ د لاندې چې کوم دی دا یو چې کوم دی دا تاسو کتل شئ د شین پټه زیرا زی په دې یو ټاک ویب سټ باندې کوته کې دا برابر د ښن پښتون پوري بیا دې کې کلر ولا سلیکټ کړئ تاسو کتل شئ زموږ کلر ټیکنیکل پښتون چې کوم دی پښتون کلر سور شو تاسو کتل شئ دا غنه پس کتل شوی چې ټیکنیکل بل کلر ورکنه دا به خسر تر ولا دا یو به خرا ولا په دې ټیکنیکل کې به دا ښن دا ټیکنیکل وبو کې به شنه کرخه کې بند کړئ او دې کې ولا تاسو بیا هر قسم کلر ورکوره شئ تاسو کتل شئ تاسو کته شي دا هر قسم کلر ور تاسو بیا د دې کې ورکول شي په دغه طریقه باندې وس چې کوم دی دا بیا په دې وسه ټیک مار نشان کلیک کړئ د دې نه بیا شي دلته به خورا شي د دې تاسو او دغه ولا ورکې سټوکر ته برا شي سټروک ته تاسو کته شي به کې اوټ لاین ورکې دا به ان کړئ دغه اوټ لاین دې تاسو کته شي زنګ د لیکل چې کوم دی دا لول دي سو او تاسو ګورئ د سونو غټوي نو دونو غټي دې سي اوټ لاین چې کوم دی دا اوټ لاین دی لا ورکول کېږي تاسو ول هر قسم اوټ لاین ورکول شي چې کوم یو تاسو په تبه باندې برابر وي هغه شنتي اوټ لاین ولا تاسو ورکول شي کوس مثال تور کې تاسو وایي د موږ ځان سره سیو کوچې د بیک گراوند چې کوم دی دا بیک گراوند وسره سیو نشي او سره موږ سره د لیکل سیو شي صحیح نو د لپاره په تاسو ځکار کوی دی خو بلان دي تاسو کوته شي دی خو په دې کې دا راشي دلته کې دا یو چې کوم دی دا تاسو کوته شي لاندې دا یو کلیک کوي او په دې کې دا یو نه دی دا یو چې کوم دی دا یو چې تاسو کلیک کو نو تاسو بیک گراوند ختم شو او صرف تاسو سره لیکل پاتې شو نو په دغه طریقه باندې بیا چې سیو کوی نو بل سیو کولو د آپشن دی بیا چې دغه کلیک کوو نو د لیکلی سیو ایز ایمیج په دې سیو ایز ایمیج باندې به کلیک کوي دلته کې سیو ټو ګیلری په دې سیو ټو ګیلری چې تاسو کلیک کوي ستاسو دغه چې کوم دی هغه تاسو سره سیو شو نو په دغه طریقه باندې تاسو ځان سره لیکل کولای شئ سیو کړو نو مګر کوم ویډیو خوښ شي نو پلیز ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او دا بل ویډیو فورې مالا راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای بای